پر طالبانو د پاکستان تازه گزار او د مجاهد زبردست جواب جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د پاکستان بهرنی چارو وزارت په افغانستان کې له طالب چارواکو غوښتنه کړې د ترهګرو پر ضد ګامونه واخلي، خو په افغانستان کې د طالبانو حکومت بیا وایي چا ته اجازه نه ورکوي چې افغان خاوره د بل هیواد پر ضد وکارول شي او له پاکستانه غواړي خپل هیواد کې ستونزو ته پام وکړي. د پاکستان د بهرنی چارو وزارت وایاندوی یو خبري ناستې ته وویل پاکستان د طالبانو حکومت له چارواکو سره په افغانستان کې د ترهګرو ډلو او د پټنځایونو په ګډون د امنیت او د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه کې په اړیکه کې دي. ممتاز بلوچ اسلام آباد کې اونیزې خبري ناستې ته زیاته کړه زموږ امنیتي ادارې په اړیکه کې دي که ستاسو په یاد وي زموږ د دفاع وزیر په دې وروستیو کې افغانستان ته سفر کړی و او په دې ټولو مسایلو خبرې شوې دي. مکتمل رو چې افغان چارواکي د دغو ترهګرو ډلو پر وړاندې ګام اوچت کړي او ډاډ ترلاسه کړي چې د پاکستان خلکو او د پاکستان امنیتي ځواکونو ته کوم ګواښ نه پیښوي. خو د طالبانو حکومت ویاند ذبیح الله مجاهد پښتو بی بی سي ته وویل په پاکستان کې د ننه ټي ټي پي لپاره د فعالیت زمینه شته، په ځینو برخو کې سیمې په واک کې لري. پاکستاني چارواکي دې هلته متوجه په افغانستان کې چا ته اجازه نه ورکو چې د پاکستان پر ضد فعالیت وکړي. مجاهد زیاته کړي چې د یو بل د ملامتولو لوبه نه په خوا ګټه کړي او نه به یې وسو کړي، نو ښه ده چې پاکستاني چارواکي له دې خبرو لاس واخلي. د یادونې وړ ده چې تر دې مخکې د جمهوریت په وخت کې به هم پاکستان ادا کوله چې ټي ټي پي او بلوڅان افغانستان څخه د دوی پر پوځیانو بریدونه کوي، خو ولسمشر غني به یا د اداره دوله ویل به چې پاکستان خپله د ترهګرو ځاله ده. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.